د لویا بخون کې خدای په نامه درنو لیدونکو د وبجو پښتو خبري ټولګي ته خیر اغلاست. نن دوشنبه د تل یا میزان ډیر شمه چې د اکتوبر میاشتې له 28 سره سمون خوري خبري ساعت د مهمو خبرونو تر سره ټکو راپېږي. په کنر او غور ولایتونو کې د داعش ډلې د څلورو غړو وژل کېدل. ذبیح الله مجاهد وایي چې دغه کسان په بلوچستان کې له خپلې رهبرۍ څخه امر اخلي او په افغانستان کې بیا برید وکړي. نیروهای ما توانسته بودن در دو روز گذشته تعداد 10 تن از آنها را دستگیر بکنه و همچنان سرنخ مخفیگاه آنها را هم پیدا بکنه. ضمن یک عملیات خاص کسی که جنایت را راهی میکرده و رهبری میکرد با یکی از همراهانش قتل رسیدم. د غربی هیوادونو پر تګلارو د خلیل الرحمن حقانی نیوکه. حقانی وایي لویدیځ هیوادونه د اوسني نظام پر ضد تبلیغات کوي په داسې حال کې چې دوی په افغانستان کې جګړه بایللې. من زمانه په دنیا څه هم دی زموږ تاسې په خلاف لګیا او غواړي چې دا نظام تخریب کړي. نن د جهاد قربانۍ تاسو ولې چې ټول نړۍ ته لا ښکار کړو. د خیبر په بنو سیمه کې د پښتنو لاریون، د پښتون ژغورنې غورځنګ د پښتنو لپاره د عدالت غوښتنې جرګې د پریکړو د عملي کېدو غوښتنه کوي. موږ یو سوله ییزه په دغه یو تنظیم یو، د څه دهشتګرد نه یو. د دهشتګردۍ خلاف نن یوازې دغه مظاهره نه ده. د امریکایي ډالرو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت لوړېدل، خو په بازارونو کې بیا د خوراکي توکو بیه نه ده ټیټه شوې او خلک پرې نیوکې ده. او په متحده ایالاتو کې د فتح الله ګولن مړینه. هغه په ترکیې کې د ویناکامي کودتا پر جوړولو تورن و چې له امله یې ترکیې هغه مهال د پوځ زرګونه سرتیر او افسران ونیول. ستړي مشي جوړ په خیر خبرې ساعت ته ښه راغلاست. منصور نیازی یم. اسلامي امارت په کابل، غور او بامیان ولایتونو کې د داعش ډلې پر پټنځایونو د عملیاتو له ترسره کېدو خبر ورکوي. د اسلامي امارت ویان وایي چې په غور او کونړ ولایتونو کې د دوو جلا عملیاتونو په پایله کې د داعش ډلې څلور غړي وژل شوي دي. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې دغه کسان په بلوچستان کې د داعش له رهبرۍ څخه امر اخلي او بیا په افغانستان کې خپل بریدونه کول. د اسلامي امارت ویان وایي چې په غور او کونړ ولایتونو کې د اسلامي امارت د ځانګړو ځواکونو په جلا جلا عملیاتو کې څلور تنه وژل شوي دي. ذبیح الله مجاهد وایي چې پرون ناوخته د غور ولایت په مرکز کې د ځانګړو ځواکونو د عملیاتو په پایله کې د دایکندي او غور ترمنځ سیمې د خونړۍ پیښې عملان وژل شوي دي. د ښاغلي مجاهد په وینا دغې ډلې په غور، کابل او بامیان ولایتونو کې هم په بریدونو کې لاس درلود چې د هغوی پر پټنځای د اسلامي امارت د ځواکونو په عملیاتو کې د دغې ډلې د مشر په ګډون دوه تنه وژل شوي دي. ای تعداد از کسا چند قبل تعداد از زحمتون های ما را در بین ولایت غور و دایکندی به شهادت رسانده بودن و زخمی ساخته بودن و آنها زیر تعقیب بیمارستان افغانستان قرار داشتند. نیروهای ما توانسته بودن در دو روز گذشته تعداد 10 تن از آنها را دستگیر بکنه و همچنان سرنخ مخفیگاه آنها را هم پیدا بکنه که روز گذشته ضمن یک عملیات خاص کسی که جنایت را راهی میکرده و رهبری میکرد با یکی از همراهانش قتل رسیدم. ښاغلی مجاهد دغه راز زیاتوي چې د دغو عملیاتو په پایله کې یو اندازه وسلې، مهمات، لاسي بمونه او چاودیدونکي توکي هم ترلاسه شوي دي. د اسلامي امارت ویاند وایي چې دا ډله په بلوچستان کې د داعش له مرکزونو رهبري کېده او ټول بریدونه یې په بلوچستان کې د داعش د خراسان څانګې په لارښوونه ترسره کړي دي. امارت اسلامي افغانستان مصمم است که هر کسی را که امنیت مردم را تحت بکنه و علیه مردم اقدامات داشته باشه به کمترین فرصت به کیفر اعمال برسانه و همچو برخورد را با آنها داشته باشه. داعش، پروسه داعش یا پروژه داعش ای عباد بیرونی داره نه داخلی و مربوط مردم افغانستان قطعا نیست. ما به خاطر آزادی خود جنگیدیم، ما به خاطر اشغال جنگیدیم، لیکن هیچ وقت نه ما تروریست بودیم نه تروریست هستیم.
د روان المریز کال په وږي میاشت کې ناپېژندو کسانو د دایکندي او غور ترمنځ سیمه کې پر ملکي کسانو ډزې وکړې چې په پایله کې شل کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست وایي چې لویدیز هیوادونه په افغانستان کې د اوسني نظام د تخریب لپاره تبلیغات کوي. خلیل الرحمن حقانی زیاتوي چې غربیان په افغانستان کې په پوځي ډګر کې ماته خوړلې او اوسمهال تمرکز یې پر فکري جګړې باندې دی. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست په پکتیا کې د زده کوونکو په فراغت غونډه کې وایي لویدیځوالو په افغانستان کې په پوځي لحاظ ماته خوړلې او وسې فکري جګړې ته مخه کړې ده. خلیل الرحمن حقانی همداراز زیاتوي لویدیځ هیوادونه په افغانستان کې د اسلامي نظام د تخریب هڅې کوي. من د جهاد قربانی تصور دې چې ټول نړۍ په لاس کې ښکار کو ټول نړۍ ورته حیران ده و چې موږ سره مقابله نشته ولای مقابله نه راځي. خغلی حقانی د هیوادوالو ترمنز یووالی او پیوستون مهم بولی او په خبره ټولی مذهبي او قومي اړیکې باید د عالمانو، مخورو او سیمهیزو مسولینو په همغږۍ ترسره شي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرستوای نړۍ وسلې اسلامي امارت سره مقابله نشي کولی او دا وړتیا یې له لاسه ورکړې ده. در کوشش وکړم دا سنت سورت رسول الله دا جوړ کړو ولا ما موجودی هر هغه څه چې په پاره دی او د نصاره او د غوډو نه لباس یا سر ور بال پټای جوړوي یا که د لباس یا هغه څه چې په تاغونه ته څنګه وکړوي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست د غراس په هیواد کې د شریعت پر پلي کېدو ټینګار کوي او زیاتوي چې ځوانان باید د اسلامي قوانینو پیروي وکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د خیبر پښتونخوا په بڼو سیمه کې په راټولېدو سره د پښتنو لپاره د عدالت غوښتنې جرګې د پریکړو د عملي کېدو غوښتنه کړې ده. ځینو اعتراض کوونکو ویلي تر هغې چې د پاکستان د حکومت لخوا د دغې جرګې پریکړې عملي نه شي نو دوی به هم خپلو اعتراضاتو ته دوام ورکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د اعتراضي غونډو دوام د پښتون ژغورنې غورځنګ د پېښور په ټولو پښتنو میشتو سیمو کې د ولسي پاڅون په نوم اعتراضي غونډې پیل کړې چې اوس یې د اعتراضونو دا لړۍ د خیبر پښتونخوا د بڼو سیمې ته رسېدلې ده. اعتراض کوونکي په نننۍ غونډه کې د پښتنو د عدالت غوښتنې لپاره د قومي جرګې د پریکړو د عملي کېدو غوښتنه وکړه. زمونږ د امن په چوک کې د امن په واکمنې حملهور شو خیرالامین له ګرفتارولو کوشش کو خو مرګرو نه مزاحمت توجې مونږ ټول هغه سره یو او انشاءالله دې زمونږ نه ګرفتارول شي او نه زندانی کول شي. له دې سره مهاله د پښتون ژغورنې غورځنګ د اعتراضونو همغږي کوونکی زیاتوي تر هغې چې د پښتنو د عدالت غوښتنې د قومي جرګې پریکړې عملي نه شي دوی به خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. موږ یو سوله ییزه دغه یو تنظیم یو د نڅه دهشتګرد نه یو د دهشتګردۍ خلاف نن یوازې دغه مظاهره نه ده. د پېښور په پښتون میشتو سیمو کې اعتراضونه په داسې حال کې روان دي چې د روان کال د تلې پر درویشتمه د پښتون ژغورنې غورځنګ په یوه پریکړه لیک کې ویلي چې ټولې وسله والې ډلې دې په دوو میاشتو کې د دوی له سیمو ووځي. د هوا پیژندنې ریاست په 12 ولایتونو کې د تیزو بارانونو د ورېدو او د سیلابونو د راوتو اټکل کړی دی. د دغه ریاست په وینا په کونړ، ننګرهار، بامیان، سمنګان، بلخ، جوزجان، کندوز، سرپل، فاریاب، غور، بادغیس او هرات ولایتونو کې د ورښتونو او سیلابونو د راوتو اټکل شوی دی. د هوا پیژندنې ریاست د باران کچه 15 تر 30 میلیمتره پورې اټکل کړی او ویلي دي چې په لوړو او سړو سیمو کې د واورو د ورېدو احتمال هم شته. قطر او اندونیزیا افغان زده کړیالانو ته د تحصیلي بورسیو د ورکړې په برخه کې یوه هوکړه په اندونیزیا کې لاسلیک کړه. د قطر بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغې هوکړې موخه له ښوونیزو او پراختیایي پروژو څخه ملاتړ دی. دې سره جوخت بیا یو شمېر زده کړیالان او استادان ټینګار کوي چې نور هیوادونه هم باید افغان زده کړیالانو ته تحصیلي بورسې ورکړي.
د قطر د بهرنی چارو وزارت په یو خبر پانه کې وایي د دغه هیواد د نړیوالو همکاری وزیر او د اندونیزیا د بهرنی چارو وزیر په اندونیزیا کې افغان محصلینو ته د تحصیلي بورسونو د برابرولو هوکړه لاسلیک کړي. د قطر د نړیوالو همکاری وزیر وایي د دې هوکړې د لاسلیک موخه په افغانستان کې د تعلیمي او پراختیایي پروژو ملاتړ دی. ورسه سمره هوادونه موږ افغانستان ته راوړی، موږ محصلین کوي کیږي ځکه په نور هوادونه کې درس وای، نور هوادونه کې خپل درسونه ته نورم پیشرفت ورکي. ورسه به وطن مو بیا هزار کشور بشه بهتره، سه به خاطر کوم ما شاګردا محصلین پیشرفت میتانه، وطن ما آباد میشه. هزار کشور باشه، چې اندونزیا باشه، اگر پاکستان باشه، هر کشور باشه، مقصد ما جای درس خوانده بتانه. په ورته مهال د پوهنتون استادان افغان محصلینو ته د تحصیلي بورسونو ورکول مهم ګام ګڼي او ټینګار کوي چې نور هیوادونه هم باید افغان محصلینو ته د تحصیلي بورسونو په برخه کې لا ډیر پام وکړي. اندونزیا هیواد چې کوم بورسونه اعلان کړي دي، دا بورسونه خورا ګټور دي او دا د افغان ځوانانو د وړتیاو د راڅرګندولو هغه اصلي نقطې ته موږ ګرځوي. نور مملکتونه هم باید د افغانانو د تعلیم او تحصیل کچې لوړتیا لپاره داسې بورسونه فراهم کړي که هغه په اروپایي سطح وي، که امریکایي سطح وي، که په داخل د آسیایي سطح وي. د قطر د بهرنی چارو وزارت د اندونیزیا د بهرنی چارو وزیر له قوله لیکلی چې افغان محصلینو ته د تحصیلي بورسونو د ورکړې په تړاو له قطر سره د دغه هیواد همکاري د افغانستان د روښانه راتلونکي لپاره کلکه ژمنتیا او د همکاریو روحیه څرګندوي. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی په تهران کې د اسلامي یووالي د نړیوالې ناستې پر مهال د زده کړو پر حیاتي ارزښت ټینګار کړی دی. حامد کرزی د خپلو خبرو په دوام سره ویلي چې تمه لري د عصري علومو په زده کړو سره په ټولو اسلامي هیوادونو او په ځانګړې توګه بیا په افغانستان کې د زده کړو ترلاسه کولو ته لا ډیره پاملرنه وشي. ښاغلی کرزی وایي چې تعلیم یافته بشري قوا د پرمختګ اصلي لامل دی. د اسلامي امارت ویان وایي چې سرپرست حکومت د هیواد په پولو کې هیڅ ډول قاچاق ته اجازه نه ورکوي او په دې برخه کې د شته ننګونو په اړه له ایراني لوري سره هم خبرې اترې شوي دي. ذبیح الله مجاهد له ګاونډیو هیوادونو غواړي چې د هر ډول قاچاق او په ځانګړې توګه د انساني قاچاق د مخنیوي په برخه کې هڅه وکړي. تازه د ایران د پولیساتو ځواکونو قمندان ادعا کړې چې دغه هیواد ته 80% قاچاق د افغانستان او پاکستان له خاورې څخه کیږي. د اسلامي امارت وین له افغانستانه د نشي توکو د قاچاق او انساني قاچاق په تړاو د ایران د پولیساتو ځواکونو د قمندان د ادعا په غبرګون کې ویلي چې اسلامي امارت په پولو کې هیڅ ډول قاچاق ته اجازه نه ورکوي او په دې برخه کې د شته ستونزو په تړاو له ایران سره هم خبرې شوي دي. ذبیح الله مجاهد دغه راز له ګاونډیو هیوادونو غوښتي چې د هر ډول قاچاق په ځانګړې توګه د انسانانو د قاچاق د مخنیوي لپاره لا ډېرې هڅې وکړي. اقدامات غیر قانوني باید جلوګیری شي. افغانستان د دې راستا متحد است که و هیچ گونه قاچاق اجازه نمیتواند از کشورهای همسایه هم میخوان که هم در جلوگیری قاچاق مواد مخدر و قاچاق اشیاء غیر قانونی اقدامات داشته باشند و هم در مورد قاچاق انسانی اقدامات داشته باشند. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د ایران د پولیساتو ځواکونو قمندان ادعا کړې وه چې ایران ته د نشه‌یي توکو 80% قاچاق د افغانستان او پاکستان د پولو له لارې کېږي. سردار احمد علي ګودرزي دغه راز زیاته کړې وه چې د ناقانونه کډوالۍ او د توکو په ځانګړې توګه د نشه‌یي توکو د قاچاق مخنیوی له افغانستان او پاکستان سره د دغه هیواد پر پوله د دیوال جوړولو یو له مهمو موخو ده. اما کشورهای همسایه اگر می خواهند مبارزه صورت بگیره، تبادل معلومات استخباراتی را با حکومت فیل افغانستان داشته باشند و اگر مشکل سیاسی دارند از طریق گفتگو برشای حل پیدا بکنند، نه با فشارها بالای مهاجرین. به خاطر از اینکه درست مرزهای بین کشورها امنیت بهتر صورت بگیرند، با یک اجماع و امانگی بین کشورها و مسئولین مرزبانها نیاز مبرم است. تر دې مخکې د ایران په شمال ختیځ کې د دغه هیواد ځمکنیو ځواکونو قمندان ویلي وو چې له افغانستان سره د ایران د پولو د تړلو طرحه تر راتلونکو درې کلونو په بشپړه توګه پلی شي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د شلترنو موسسې له مسؤل سره لیدنه کړې او د دغه بنسټ مسؤل په افغانستان کې د نیمه کاره پروژو د چارو پر بشپړېدو ټینګار کړی دی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ویلي چې اسلامي امارت له ټولو نړیوالو بنسټونو ملاتړ کوي او تر خپل وس پورې هغوی ته به اسانتیاوې برابرې کړي.
اقتصادي خبرونه د کابل یو شمیر اوسیدونکو وایي چې په تیرو میاشتو کې د ډالرو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت له لوړېدو سره سره بیا هم په بازارونو کې د خوراکي توکو بیه زیاته شوې ده. دوی زیاتوي چې اقتصادي ستونزې له یوې خوا او د خوراکي توکو د بیو لوړېدل له بلې خوا دوی له ګڼو ننګونو سره لاس او ګریوان کړي دي. افغانستان تر ډیره یو وردتی هیواد د ډالر د بیل وړې دل او ټیټیدل پکې په مستقیم ډول د خوراکي توکو پر بیو اغیز کوي. د کابل یو شمیر اوسیدونکو وایي سره له دې چې په تیرو میاشتو کې د افغانیو پر وړاندې د ډالر بیه کمه شوې خو بیا هم د خوراکي توکو بیې لوړې شوې دي. وخت کې چې ډالر پایین میشه جنس پایین نمیشه، اما وخت کې یک ډالر بالا میره جنس هم بالا میره. 70 رو 80 رو پکار میکنه، توان یک پاکت روغن نداره بخره، یک کیلو بوره نداره، یک کیلو چای نداره، نیم کیلو یا خور چای میخره، خانه خود میبره، مجبوری خرچ کنه. روز روزگار مردم بسیار خرابه. درې میاشتې وړاندې یو ډالر له اویا تر دوه اویا افغانیو تبادله کېده، خو د یوې بوجۍ وړو بیه له 1450 تر 1500 افغانیو، د یو لیټر غوړیو بیه 95 افغانۍ او د یو لیټر ډیزلو بیه 60 افغانۍ وه. اوس مهال یو ډالر په 1550 افغانۍ تبادله کېږي، خو د یوې بوجۍ وړو بیه 1400 افغانۍ، د یو لیټر غوړیو بیه 1600 افغانۍ او د یو لیټر ډیزلو بیه 2600 افغانۍ ته رسېدلې ده. ارزانی که شب امروز یک سن یک گوشی شمی خره، اینا مثلا یک گوشی ارد یک دسته دو از دسته باشه طبعا می یک بود. یک خانوالا که مثلا وظیفه چی هم ندارن، آیداد هم ندارن، باز هم یک کوشش میکنن پیدا میکنن می خرن. حالا که یک گوشی ارد 1500 است مثلا خریده نمیتونه. فروشات بیخی در صفر رسانده، فکر کنه که هر کی میگه که قیمت دلار ارزان شده شما جنس بلند سودا میکنید، ما خرید فروش نداریم، بیخی در بیکاری قرار گرفت. د سوداګرۍ او پنګونې خونه وایي چې له پاکستان سره په سوداګرۍ کې ستونزې او له دغه هېواده د وارداتو کمښت د لامل شوی چې د خوراکي توکو او سونګ موادو بیې لوړې شي. اتاق تجارت هم یک دو جلسه گرفتن با تاجره و وا گفتن که یک کمی انتقالات سخت شده از شمال به چیز و از طرف دیگه یک کمی نرخ هم بالا رفته، خصوصا مواد نفتی و مبسایل. اما قابل ملاحظه ډالر پایین آمده، باید نرخ پایین بیاد. بل پلو د افغانستان بانک وایي چې د هېواد د پیسو بازارونه څاري او د بیو او د اثارو د نرخ د ثبات لپاره به لازم اقدامات ترسره کړي. د افغانستان بانک د هېواد پولي بازارونه تر نظر لاندې لري او د بیو او مبادلې د نرخ د ثبات لپاره اړین ګامونه پورته کوي. د افغانستان بانک کافی منابع لري تر څو د هېواد د پولي بازارونو او مالی بنسټونو د افغانیو او اثارو اړتیاوې پوره کړي. افغانستان هر کال شاوخوا 8 میلیارد ډالر واردات لري چې تر ډیره خپل خوراکي توکي، تیل او ګاز د سویلي او مرکزی آسیا له هېوادونو راواردوي. بل مرکز مخابرونه هم دومره ولا ملتیا مننه.